اذن حاضرین کو سیا ہم راجو دلی پر تنی او شاندار غنجی پلی روان بهر کشی دا تقرین و سلسلی دا بلن ورکو پر دیر درنش عدب او احترام سر دا هواد مشهور او فیجندل سوی شخصیت راغلی او شاغلی درن او قدردان ملما جید علم دا جالبی او جذابی وینا تشتن دا پلازمین کابل سطر عدعوت سوی ملما جیر محترم الحاج شیخ الحدیث مولانا عبد الحمید حماسی سابت چی تروینان چی پریخ پل شا استا قدمون راست رکری او پخپل پزر پوری او شا استا و ناصر مو و ناظری گیل کون ده تکبیر نارا او ده علماء و ده صفت نارا یو زلبیارا سر بدرگاکی نارای تکبیر نارای تکبیر حق علماء حق ده افغانستان حقانی علماء ده افغانستان دینی علماء زیاد منا الحمد لله الحمد لله العزيز الحميد الودود والصلاة والسلام على صاحب اللواء والشفاعة والمقام المحمود أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اولا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دو قندہار ولایت ٹولو جید علماء مجاہدین او د جامعی فارغین عام مسلمانان د مکاتب او د پوهنتونونو استادانو محصلین او د مدارس او طالبانو اللہ پاک دے دغه سربندی مبارک درته وګرځوی خصوصا مفتی صاحب عبدالحادی حماد حفظه اللہ او دغه مدرسې راکینو ته او هغه ولسونه چې د مدرسې سره خدمت کړی زه په خپل ژوند کې اول وار بلم چې د کندهار په مرکز کې بیان کوم او تقریبا داسی بویم چې اول وار می دراتک نو دا یو مسئولیت ځان دی پار بلم چې ولند دعا د شلکلن اشغال شهیدانو ته وکم بدغین اورس خبرې کوم یو واری الحمدلله دری واری قل هو الله احد وای دعا بو به ان شاء الله زه خپل خبرې وکم اللهم اغفرهم وارحمهم ولا تعذبهم اللہ پاک شہادت قبول کی قربانیان قبول کی سعی قبول کی بلرون و اولادون دیتیمان و اللہ پاک پالنو اللہ پاک ارواح علائمین قبول اللہ پاک لدے شہیدان شفاعت اور رز قیامت مون نصیب کی اللہ پاک مونږ ته د توفیق مراکوي چې د شهیدانو د وینو سره خیانت وکړو رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین دوه خبرې کوم یو د کندهار په جغرافي حالت باندې د تاریخ نه یو څه راخلم او یوه عباسي خلافت په بغداد کې ولی سکوت دوه او یوه آخر کې بیا د کندهار د افغانستان اسلامي امارت رهبری او علماو نه یوه غوښتنه کوم افغانستان د جغرافي تقسیم فرق لري د افغانستان د غرب هرات نه نیولې همداسې شمال طرف ته چې لاړ سي تر بدخشانه پورې دا ټول خراسان
دمونگ دا افغانستان جنوبی ولایتونه خراسان نه ده او چې د دې مرکز فرق درلودلی ډیر وخت مرکز مروه تېرسوي مروه د ماوراء النهر نه هغه طرف ته اوس د ترکمنستان په حدودو کې ده نو دا داسې د خراسان مرکز تېر سوی خپل وخت کې اکثر وخت کلی بدل سوی هم ده او د مونږ افغانستان دویم تقسیم د سیجستان ده د سیجستان په تقسیم کې چې د دې مرکز نیمروز تېر سوی چې د دې حدودو باندې لږ بحث کوم او اصلي هدف مې کندهار ته راتم یو وخت راتګ خو نه خو یو څه لنډې په دې څه وایم او بل تقسیم مو پخوانی زابلستان ده چې د محمود غزنوي زمانه کې و او د هغې مرکز غزنی پاتې سوی خو پخوانی زابلستان عین تر بس او تر داور پورې زمین داور هلمند او کابل دا من بلاد الهند ده ټول کابل این تر جبالو د سکلکنده پورې چې سالنګونه ورته وایي هندوکش هندوکش ورته وایي د همدې وجې نه دا د هندو د خراسان په مابین کې حاجز هغه طرف ته هندو او پنجشیر کې هم لا اختلاف ده څوک یې خراسان کې بلي او څوک په هند کې په پخواني زابلستان کې خو داخل ده نو کابل من بلاد الهند ده کابل خراسان نه ده هند غزنی په سرحد پروت څوک یې په هند کې داخل بلي او څوک یې په د سیجستان او د دې سرحد بلي دې نه به تیر سو دما خپل مقصد د سیجستان مرکز نیمروز او پخوانی سیجستان کومه ساحه وه مشهور ښارونه یې کله دنیا په تېرېدلو سره یو وخت یو ښار مشهور وي وروسته داسې حالت راسي څوک یې پېژني د محمود غزنوي رحمه الله په خلافت کې یو مشهور ښار په لوګر کې سګاون یا سجاون چې دا اوس یو مشهور عالم هم پکې لري چې ټول افغانان یې پېژني شیخ صاحب محمد زاهد عزیز خیل ډېر علما بهیې پېژني دما استاد هم ده دلته یوه ساحه ده سګاون یا سجاون چې زمونږ د میراث لوی امام د سراجي ملا هم د دغې ساحې تېر سوی خو اوس یو زوړ کلی ده څوک یې پېژني نه ډېرې لرې پرته ساحه ده دغه سګاون په خپل وخت کې یو لوی ښار و اوس لوګر شهرت لري او سګاون څوک پېژني نه چونکې د غرونو منځ کې یوه ساحه ده ډېر غریب او ډېر کلک مجاهد خلک یې او سخته قربانۍ کړي او پخوانی سیجستان کې مشهور ښار د هغه وخت ساروان چې اوس ورته په هلمند کې ساروان کلا وي چې لله الحمد څومره وخت مخکې دما لیدنه نصیب شوه د هغه وخت کې مشهور ښار اوس خو ښار نشته دلته و داور چې اوس ورته زمین داور وي چې هغه د عبدالله بن عامر بن قریش په زمانه کې دلته یو لوی بوت ونړول شو اسلامی فتوحات چې دلته راغلي دلته یو بوت و علامه یعقوت حموی رحمه الله معجم البلدان کې وی هغه بوت ونړول صحابه ونړولی دا هم یو مشهوره ساحه وه چې اوس په هلمند کې راځي او ډېر مشهوره ساحه په هغې زمانه کې روخت قندهار یا قندهار یا گندهارا هلتا دومره شهرت نه لري هلتا قندهار په روخت باندې یادیږي کله چې د عمر رضی الله عنه خلافت خیر د علماو زه ډېره بښنه غواړم دا اجازه هر چا ته ورکوم چې دما په تحقیق تعقیب وکړي اما ما هم لږ ستړي کړي لکه دا علمي میدان کې هر متعقب کولی شي ورستني تحقیقات یا ردی یا تاییدوي دا د علم میدان یو او د عالم دپاره یو حق په ادب کې
نو یله دا خبر د قندهار خلکو دور په یادوم تاسو ته اسلام د عمر رضی الله عنه په خلافت کې راغلی دا یو ډیر نادر منصبات د عمر رضی الله عنه په خلافت کې دلته ایمان راغلی عبدالله ابن عامر ابن قریش آغا د جهادی محاز مشر صحابی ده آغا وقت که پا قندهار یا قندهار نبتیر سودا سیبوی و روخت روخت هیل بنجوائی بنجوائی انتا دا قندهار مرکز بنجوائی و اغه زمانہ کې چې کله صحابه دلته راتلل اوسنۍ کندهار چې موقعیت لري اصل مرکز په پنجوائی کې نو کله چې اسلامی خلافت دلته د عمر سیب زمانہ کې راغی یو څوک و د کابل شاهانو نه چې سلطنت په کابل کې و دغه کابل شاهانو نه رتبیل په نامه باندې تربوز ته بادشاهي درلوده نو دغه رتبیل سره صلح وسوله بلاد الرخت او تر داوره پورې تر میمنده پورې په میمندم لږ وروسته بحث کوم میوند میمند میوند کش یا کش چې اوس ورته تاسې کش کې نخود وایې نو دغه ساحه کې صلح و سلو دغم زکا تر اسلامی خلافت لاندې راغلله عمر ابن الخطاب العدوی رضی الله عنه د هغه تر سلطنت لاندې روخت ساحه وم راغلله فتح سوله بیا دیا اتلسم کالو د هجرت او درویسم کال د هجرت د دې نه وروسته بیا کله چې د معاویه رضی الله عنه د علي صاحب یو مشهور څه مشکلات پیدا شوي علماو ته معلومات شته هنه به مونږ تیر شو نو هغه اختلافونو دومره لوی تاوان مونږ ته کړی چې وروسته د بغداد د سقوط خبر هم د دې لپاره کوم چې کله هلته اختلافات په خلافت پیدا شو د کابل شاهانو بادشاه رتبیل بېرته هغه صلح ماته کړله د روخج نه نیولې او تر بوسته پورې دا ټوله ساحه بېرته کفر ونیوله بیا د معاویه رضی الله عنه خلافت راغی او معاویه رضی الله عنه په خلافت کې چې درې څلوېښتم کال د هجرت او بیا عبدالرحمن ابن سمورا چې دا هم صحابي ده قیادت د دغه محاذ مشري د جنګ د دغه صحابي په لاس ورغله ده او بیا په زوره باندې د کابل والي لږ کار د صلحې څه ولي دا والي فتحه د بلاد الرخت د پنجوایي پنجوایي وړه ساحه نه وه مرکز یې دا و لکه اوس چې قندهار څومره لویه ساحه ده فتحه راغله تر کابله پورې په کابل محاصره صحابه و یوه میاشت و یوه میاشت د کابل محاصره وه ځکه کابل نه هلته دیوال چارپیر و اوس هم د کابل به هغه وخت سره نږدې او دیوال شته اثار یې پاتې دي نو دغه محاصرې یوه میاشت دوام و هر څه یې چې وکړل صحابه و راوښتی نه شول دوی مورچلې جوړې کړې وې بلاخره منجنیکونه یې ودرول په منجنیکونو باندې دا دیوال وویست دا دیوال کنډو سو مات شو او چې کله مات شو دوی کوښښ کو چې دا دیوال جوړ کړي صحابه و تابعینو ډېر کلک مقاومت ورسره وکړ نو دوی یې پرېنښودل دوی د شپې اراده درلودله چې دا دیوال بېرته جوړ کړي ډېر کوښښ صحابه وکړ چې دیوال رانه جوړ نه کړي تر سهاره یې په نیزو او په تورو سره وهل نو دیوال جوړ نه سو سهار چې سو د کابل یو دروازه زه فکر کوم دا به د میدان طرف نه کومه دروازه وه نو والله علم دا بیا ما ته معلومات نشته ځکه علما نه وایي چې کومه دروازه د کابل هلته کابل دروازې درلودې دوی یو پیل راوویست مقابلې ته راووتل چې د کابل د حدودو نه باندې د عبدالرحمن ابن سموره سره مقابله وکړي نو
یو مجاهد چې یا صحابي او یا تابعي او دا کلی ووهه مړی دی د دروازې په منځ کې مردار مړی نو دوی نه دروازه بندولی شوله ځکه د پیر مرګ د دروازې په دې منځ کې وشي بس صحابه ورته لاره خلاصه شوله په دروازه ورننوتل په کابل کې هم د تکبیر ځواک خپور شو دلته اسلامي خلافت راغی او د الله عز وجل نه غواړو چې د افغانستان الیوم عاصمه چې اوس کابل ده نو الله پاکه دغه اسلامي خلافت او دا اسلامي چیغه تر ورځ د قیامت دلته ژوندی ولري نو دا ساحه بلاد الرخج بنجوائی کشت یا خوش او کوحک چه قندهار که مدل جنگون حالت که داغ ساحه دیر آوری دروی کوحک که جنگ دو واغن تا جنگ نعره تکبیر نعره تکبیر پا دیر وڑا واس او کمینو پور والا باندی دان آره رسر بدرگا که نعره تکبیر علی قدر امیر المومنین شیخ حیبت الله اخوانزاده علی قدر امیر المومنین شیخ حیبت الله اخوانزاده او د کندهار فتح چې راغلې هغې زمانه کې اراکوریا چې اوس ورته دی یوه به هسې د ګپ په شکل هم وایم مونږ ته خلک وایي د اوسني د علمي څېړنو والا خلک اتحاد او چیلنج به ورکړي تاسی چې د افغانستان په هر جغرافي موقع باندې تحقیق کوئ تحقیق مو د مونږ د کتابونو نه ده خو علماو نن یوه ګیله کوم خو به لیکېږو به نه علماو دا یوه ګیله ده باید وي ټول د پوهنتونونو او د مکاتبو د علمي څېړنو مرکزونو نوم دا غوښتنه کوم هر تحقیق چې کوئ یا به د بلازري بغدادي رحمه الله د فتوح البلدان نه کوئ یا به کامل د ابن ارتیب نه کوئ یا به بدایي و نهایي نه کوئ یا به د امام یعقوبي د کتاب البلدان نه کوئ یا به د احسن التقاسیم د امام مقدسي نه کوئ او یا به د معجم البلدان د یعقوت حموي نه کوئ یا به د امام ابو جعفر محمد بن جرير الطبري مشهور تاریخ الامه و الملوك نه کوئ تاسي په خپله باندې څومره څېړنه د افغانستان د جغرافي کړي ده د مونږ د دین د علماو څېړلې دي دا سړې هم مونږ تېرې کړي دي د مونږ مشرانو تېرې کړي اوس مونږ ته وایي تاسي په جغرافیا څه پوهېږئ اصل کې مونږ شاکړې وله مونږ مخ نه وراړو مونږ په صدراو میبزي باندې شل کاله تېرول ځکه تاسې زړور شوي اوس به یې تاسې ته هم خوند درکړي دغه تحقیقي میدان به مونږ بېرته هغه حالت ته بیایو چې دي مونږ فتوح البلدان د امام بن لازري البغدادي یو جلکي کتاب ده په اسلامي فتوحاتو باندې بحث کوي د سجستانو د کابل فتح په یو عنوان یادوي وایي انشاءالله همدغه اتلسم و درویشتم کال تر مابینه پورې د اراکوریا نو تاسې څېړنه وکړئ ځکه د ما اول وار قندهار ته ده اراکوریا په قندهار کې کومه ساحه ده ډېره نږدې پنجوایي ته نږدې یوه ساحه ده چې دا هم هغه زمانه کې یو مشهوره داسې بازار او په دغه ساحه کې یو مشهوره ساحه وله یعنې بازار او تمدن و شهریت یې درلود اراکوریا دوی ورته الکوزیه وایي اوس که داسې نوم دوی بدلوي هغه وخت کې امام ابو جعفر ابن جرير الطبري رحمه الله تاریخ الامم والملوك کې هم دغه اراکوریا ساحه ذکر کوي د قندهار یا د قندهار ساحه په فتوحاتو اسلامیو کې نشته خیر ده منطقیان وایي له عدم وجدان نه عدم نه راځي نو داسې ما ته څوک نه وایي چې پلانکي چې کیسه کېدی شي وي خو ما چې څومره پلټنه کړې ده ټول په روخت په دغه ساحه باندې دا ساحه یادېږي بنجوائیو روخت خو یوه خبر ده قندهار یا گندهارا گندهارا ابو ریحان البیرونی الخوارزمی عوام ورونو تاسی بنا خواب دی که گی زخفل علماء سر لگ ده زرد خواله کوا علم دوم ردیر ده دغا علماء تلک سور پا یادوام چی نورم ستا دمی بزیو ده صدران نور دیر سیانم دلتا ستا باید منگی راوست پر
عوام ورونو تاسو سمې وخت بیا بل وخت چراغ لون تاسو یا به سبا جلسه کې تاسو ته خبرې وکړو. موږ نن د علماو سره یو څه لرو. نو دا د ګندهارا د بودایزم یو عقیده وه، د بود پرستانو یو عقیده وه. ګندهارا مرکز په لاهور کې، کابل تر قندهار تر خوزدار یا تر خوزدار پورې دغه د ګندهارا تمدن او دین خپور. نه پوهېږم، دا بیا ما ته معلومات نشته چې قندهار کې د ګندهارا د دین مخکې تر اسلامه کومه یوه د بودایزم کوم لوی مرکز و که نه و، دلې بیا علما څېړنه وکړي. ګندهارا ابو ریحان بیرونی په تحقیق مال الهند کتاب کې لیکي، تحقیق مال الهند یو جلد کې کتاب د ګندهارا د تمدن په اړه بحث کوي. د ګندهارا تمدن یعنی د بودایزم تر اسلام نه مخکې د کابل کې بودایزم، د مونږ شمال کې بیا هلته آتش پرستی زردشتیان چې په سریپول کې پخوانی انبار کتابونو کې یوه ساحه ذکر کیږي. انبار دوه انبار دي، یو انبار د بغداد شمال د عراق، یو انبار پخوانی سریپول چې نوبهار ورته وایي، چې زر کلنه آتشکده د مجوسیانو دلته وه. زر کاله هغه اور نه و بل سوی داور، او دغه ساحیو تر کابله پورې، کابل خپله بودایزم و. دلته بود پرستیان وې، بغلا د لغمان ولایت چې اوس زمونږ تاسو د افغانستان شرقي ولایت ته، دلته هم بودایزم و. خو لغمان فتحه ډېره وروسته راغلې، تقریبا څلور سوه دولس یا څلور سوه اته دغه ساحه کې هلته اسلام تللی، او دا فتحه د محمود غزنوي نصیب شوې چې دلته هم بودایزم خپور و. پلار یې اصل فتحه کړې، خپله محمود هم نه ده کړې. سبکتګین الغزنوي دا فتحه د لغمان کړې، خو لغمان نه ده، لمغان ده. ټول علما فتحه د لغمان په لمغان یادوي، لمغان او پرشور. بیا تر پېښور پورې فتحه هغه بیا محمود غزنوي کړې ده. محمود غزنوي رحمه الله د پېښور فتحه کړې چې پېښور په پرشور یادېږي. پور ډک شور، تاسو ورته شورناکم ځکه وایي کنه، موږ ورته خوره وایو. داسې کوم ځای کې چې چمن ډېر وي، پور شور ده. پېښور ته د افغانستان اوبه ورځي، خو زرګونو یا په سوونو کاله مخکې دا ساحه ټوله خورناکم ځکه وه، پرشور لکه د موږ بغشور. بس دا به دلته پرېږدو. یوه چې بلادالروخجو کندهار پخوانی ډېر تمدن لري او تاریخي ساحه ده. اتلسم کال یا درویشم کال کې دلته اسلام راغلی. ډېره د استخار خبره ده که تاسو نور وطنونه وګورئ، نو اسلام ورتلل ډېر وروسته سوي، خصوصا د مونږ بعضې همسایګان. مونږ دغه یو لوی منقبت ته ځان دې پاره بلو چې اتلسم کال د هجرت باندې راته او د عمر صاحب په خلافت ایمان راغلی. بخښنه غواړم وخت مونږ ډېر نه نیسم، را لنډوم. او بیا دغه لوی تاریخ د تاریخ په اوږدو کې، د اسلام د تاریخ په اوږدو کې راځوندی شوی وم. میمن اوس میوند چې احمد ابن حسین المیمندی چې د محمود غزنوي وزیر، هغه زمانه کې چې غزنوي خلافت ژوندی و، دغه سړی د ده خاص وزیر او یو له پوهان و. په تاریخ د امام یمینی کې، تاریخ د یمینی چې د محمود غزنوي په باره باندې بحث کوي دوه جلدونو کې، ده د ده وزیر د پاره ځان ته مستقل یو عنوان کړي، احمد ابن حسین المیمندی. معجم البلدان کې یاخود حموي دا ساحه په میمن یادوي، میمن. اوس خو تاسو ورته میوند وایي. دغه ساحه بیا د انګلیسانو په زمانه کې ملالې میوندۍ رحمه الله هغې هم دا تاریخ بیا راژوندی کړ. نو اوس زمانه کې ملا عمر رحمه الله او د هغې د دا لوی کاروان ملګرو دنیا ته داسې یو نادر تاریخ کېښوده
نسیر اگر تاریخ را زوندهی که چی اولوی مجاهد و مهاجر دن تر آغلیو در اغیر پا خاطر بانی تول نیزام نتیم تو اغیر ورنکر خو کم غیرتی چی کریو اللہ امنی غیرتی در سل کال بعدی تر اغیر نکه حکمرانی ورکر دیر حکمرانی که لد تحرکات ول بازی ساحیلا نوی فتح اللہ پاک در در غیرت دو جنا پر تول افغانستان بانی در لا اله الا اللہ محمد رسول الله بیرغ حاکم وگردم اگر خبر میچی اخیر که کولا ابدل تورسو کم علماء ده قندهار علماء اول تاسل ده امارت مسئولینو والی سے او خیر لکه ده خبر می انت الامیر المومینین ورسیگیم خبری او حقا چوک چی پا امارت کی دی تاسل وزیران و مشران اللہ پاک هر جغرافی موقعیت تا یو خاص خصوصیت ورکړي د چاخی حنجری په افغانستان کې اکثره نه افغانان خزرګونه د خوست وردګ انجینران دي قندهاریانو ته الله پاک د سلطنتو د بادشاهی انعام ورکړی د افغانستان په تاریخ کې بادشاهانی دوی کړي تتمة البیان فی تاریخ الافغان علامه شمس الحق افغانی نه دانه یو بل مشهور افغانی تیر سوی ده چی ده مصریان دیر احترام ورته لري نو کدهی مراپویات که علماو ده سعد آبادی چه ده مشهور سید جمال الدین الافغان دیو کتاب جور کرده ده پختلو تاریخ ده ده تلمة البیان فی تاریخ الافغان ایر که کتاب ده با عربی زبکی ده نو تاسی قندهاریانو تا اللہ پاک ده سلطنت و ده مشری انعام نصیب کرد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث وی الائم من قریش اللہ ابن الحجر رحمه اللہ پدیبان یو کتابم جوڑ کرد لذت العیش فی حدیث الائم من قریش تاسی اون ده افغانان قریش لکه تاسی توم اللہ پاک سلطنت و مشری در کری داغا انعام اللہ در باندی کری و یو غکتن زون دیو عالم پا صفت دی تاسی نکو دا امیرانو نمیولی تر علماء پوری زکا علماء خو خور و آزاد خلق دی اگر خبری چی زرونو کی وای بی یو غکتن علماء در نکو سیادت و مشری چی کی گی پخلاس سینکی تر نظری باندی نکی باید سینی مدوم رو وزیعی وی چه ده پنسیر او ده بدخشان ده واخان پا غرونو که افغانان ده کنر پا غرونو که مسلمانان ده مرغام و ده مرورود او ده بغنین و ده بغرام او ده پکتیکا او ده کابل تول افغانستان قومون چی پراتری که دیسی تول و یو قسم فکر نوی د پلارو د زویم فکر نی برابر په یو مکتب کې په یو پوهنتون کې دی استاد د بل استاد فکر هم نی برابر په یو مدرسه کې دی استاد د بل استاد فکر هم بدل وي په یو مسله کې دی یو یو رایی و دی یو بله نو تاسی باید دومره وسیع فکر ولرئ دا فکر مو دومره وسیع وي چې ټول افغانان په غېږ کې راونیسئ تنګ نظري در سره خوند نه کوي نور به خوښه که تنګ نظري کوئ هغه الله چې په تاسي کوم انعام کړی چې د افغانانو قریشي ګرځولیئ بیا دغه انعام الله در ناخلي که مو علما دي ټول افغانان درته متوجه دي دی تاسي تنګ نظري په ټول افغانان تاثیر کوي حکمرانانو د تاسي تنګ نظري په ټول افغانانو ته سرایت کېږي لکه قریشو به چې څه کول ټولو عربو د بودایزم دین عربو به هغې نه الهام اخیست دغه مې یوه غوښتنه د قندهار ټول علماو نه خصوصا چې دغه دوه ویست یا درې ویست د خاص مجلس علما دي د امارت د والي صاحب نه نیولې داسې نور مسؤولین دي په ټول افغانستان کې مو مؤثري هغه دي ما یوه خبر ورسوئ چې په قریشیت مو منو په قریشیت ټول افغانان درته قایل دي خو وسعت د ذهن مو لږ غواړو لږ وسیع فکر
دیر تنگ نظر نراوزی اول خوشتدم نه انشاءالله که چوکوی ام لگه پوی کئی خیر لوسی فکر سرا من دیر پر مختار کولیسو خو نوائی چه دا وسعاتی دوم روسی سی چه کفر دیم پکی راجم سی ادیان کفری دیم پکی راجم سی نسی نوائی وسی فکر چه دا امام ابو حنیفه رحمه الله تر چطر و تر مذهب لانده و طول امورو که سیاسی و مذهبی امورو که وسعت اگر یو گفتن و کولم یا خیر که دلتا می راوره او بیا دغل خندهاریان و تاریخ احمد خان ابن زمان خان الشهید بل احمد شایل ابدالی دیار زنده احمد شاه ابدالی رحمه الله اولا خبر نه در خانم در دنیا لوی محدث ولی الله ابن عبد الرحیم المحدث دهلوی مشهور بشا ولی الله مای به هند خبرتم ورغل لمدیر خان دیتو ده احمد شاه ابدالی ده خطره اولیگ چه هند که کم اسلامی حکومت چه ده زمانه کیو اگه اسلامی حکومت ده مرحکیان و لطرفنا ده تهدید لاندی مسلمانان کمزوری و نو پا اغ زمانه که شاولی الله سه احمد شاه ابدالی تا خطر اولی تا سی فکر رو که قندهاریانو چی سور مسلمانان پراتی دی در دهلی نیولی تر قندهار پوری به شمار مسلمانان پراتی دی و حساب پا هر چا نکی پا هر چا سو که حساب نکی شاولی الله سه چه دخبل عصر روی امام والله و علومو که دستی علوم رس پڑنی چه چمخ که لوس پڑنی سپنگیر علماء تا بمعلومی زوم الحمدلله دا یو لوی علمی کورانی غریم دا ممشر تر شیخ محمد عبدالقدوس نور الله مرقده چه یو مشهور عالمو او پا خندهار که هم دا ده او دا شیخ عبدالمالک القدوسی چه دا مم دا ترزوی وزدوارش سیبان وفات تی دیر شاگردان بیم نو والد رحمه الله بویلی وی یه وقتی نمون مشر ترنا به نقل کوی ما یه وقتی شاولی الله سیر یه کتاب پیدا که کتمی نتی پویدم ایر خوابه دیسو چی ولی پا کتاب نپویگم وی دیام در شاب دلزیز سیر یه کتاب ولی پا کتاب که لیکلی ولی دی مون در خاندان دی پاره یه خصوصیت دانا چی پلار می دست کتابو نجور کری چی خاندان سره پی پویگی بل چوک نتی پویگی دیتا کمپیوتر وای کمپیوتر هر څوک نسی خلاصوی چې کوډ نوی وسره په علمي میدان کې دسې نادرې کول چې په کتاب څوک نه پوهېږي بغیر د شاولي الله صاحب د خاندان نه دغه شاولي الله صاحب احمد شاه ابدالي ته خبر راولېږي چې د مرحکیانو نه مونږ په تنګ یو دغه اسلامي نظام د تهدید لاندې ده نصرت ته راودانګئ نو ورغلله او په ډهلي کې ورسره جنګ وشو او مرهټیان مړه اته وي زره مردار او دوه وي زره اسیران شول چې تر اوسه مرهټیانو ښه ورځ نه ده لیدلې تر اوسه مرهټیان په پوښو نه دي درېدلې کندهاریانو خوښه مو راځئ اتحاد ته کار وکړو راځئ یووالي ته کار وکړو د تاسې د یووالي د علماونه ټول افغانان متاثر کېږي یو ورځ به دغه چیغه دنیاوال په مونږ راکوي خبر دی یو ورځ به د بیت المقدس د مظلومیت چیغه د بیت المقدس امام هم یو خطر لري د شیخ حبت الله په نامه باندې مونږ ته هم د اسرائیلو نه ازادۍ راوړئ که مونږ خپل منځ کې اختلاف ولرو دغه ازادۍ ته نسو ورتلی یو ورځ به د ماوراء النهر د امام بخاري او د امام الترمذي او چې لوی علمي مرکز هغې نه به یو خط راځي مونږ ته به د ازادۍ او د مظلومیت غوښتنه کوي چې مونږ نه مظلومیت واخلئ مونږ دلته مظلومان یو مونږ څوک یې پرېښودلو ته نه پرېږدئ چې پرې
نه پریګړي مونږ ته ازادۍ راوړئ تاسې فاتحین د بیت المقدس د ماورا او نهر وګرځېږئ که مونږ اتحاد ولرو ټولو ته به لبیک وایو بیا به هم دغه اسلامي لښکر د قندهار نه شروع تر مقدسه پورې تر ډهلي پورې او تر ماورا او نهر پورې ورسېږي تبع علم بلی ازادۍ به مو الله پاک نصیب کوي خو دغه ازادۍ په اتحاد باندې کېږي هلته هم چې احمد شاه ابدالي کړی و د دغه ساحې ټولې لښکرې ورسره ولې بېرته فاتح راغی د دغه عینو مینې قصه خو بیا تاسې ته معلومه ده کوم یې نه خو که چاته معلومه یې که کنی معلومه وی گوری هر چوک که بی غیرت سلی هم پا عینو مینه کی وسیگی دقا عینو چی کم خزا و چی پا تاریخ بانی احمد شاب داری لگا کاریز دی خزی تا پا انعام کی ور کری سمرا بی غیرتان چی پا دی سحا کی وسیگی دا عینو قصه او گوری لگا چی تاسی تا صرف دا دی خزی دی غیرت تو وجی نا پا تاسی که غیرت دی خندهاری را پیدا سی دا غیرت سحا دا دقا عینو د کوم انعام په مقابل کې د عینونه می ښځې ته ورکړل شوې دغه بغیرتانو سیمه باید نه وي د مشرانو نه بیا هم غوښتنه کوم علماو دغه قصه هم بار بار ورته وکوئ چې د عینو څوک ول دلته باید بېغیرته سړی ونه اوسي دا د بېغیرتانو ځای نه وي دغه عینو په نوم باندې اباده شوې مځکه ده په انعام کې کاریز ورکړل شوې دا باید د غیرتیانو ساحه وي که بېغیرته مې پوه کړل شي چې غیرتیان داسې نه چې د امریکایانو د بل چا غلامان هم دلته اوسېږي که اوسېږي اوس د غیرت ځان کې را پیدا کړي اخرینۍ خبر کوم چې هغه د بغداد کې د عباسي خلافت سکوت ولې عباسي خلافت سکوت ولې عباسي خلافت سکوت هغه چې سکوت شوی په مسلمانانو ښه ورځ نه ده لیدلې هلته دوه ډلې خلک ول یوه ډله شویغان ول یو سنیان هلته په عباسي خلافت کې د عباسي خلافت مشر ممکن عاصم بالله و په زمانه کې دویدار سنی مؤیدین علقمی شویو دواړه وزیران ول د عباسي خلافت خو د دوی د تعصب د وجې نه د هولاکو خان لښکرې بغداد ته لاړې بغداد سکوت نن مونږ په میلیونونو کتابونه نه لرو علماو ته معلومه د بغداد په سکوت کې چې کله هولاکو خان سکوت کړ درې میلیونه کتابونه د مونږ دریاب نه دجلې ته وغورځول شول ادې مونږ د تعصب د اختلاف په وجه نه د دویدار په مؤیدین علقمی سره ډېر تعصب کوو شویګانو سره په کرخې حمله وکړه کرخ په بغداد کې مشهوره ساحه ده د شویګانو کورونه یې ټول وسوځل هغه یې چې وسوځل نو هغه په زړه کې کینه واچوله حسد یې شروع کړ حسد داسې حالت ته ورسېد سلیم جانه که خفه دی کېږم یې خواته لږ وغږېږه ځکه مونږ نو بیا هغه مؤیدین زړه کې کینه واچوله د حسد ډېر یې حسد ته کافرانو لمن ووهله حتی علامه ابن کثیر البدایه والنهایه کې هم ټکي لیکي وایي وخت کې دا د شویګانو د سنیانو ور ته کافرانو داسې لمن ووهله یو ورځ سنیان راجد شول وایي په بغداد کې یوه ښځه په اوښ سپره کړه نوم یې عایشه کېښود یو زبیر یو طلحه په نامه دوه سړي شاک پسې روان شول شویګانو په ساحه چې تېرېدل د جمل واقعه یې تکراروله شویګانو د دوی په مابین کې جنګ وسو ډېر په سوونو کسان مړه شول دغه تعصب ته لمن وهل کېده وهل کېده داسې حالت راغی چې د چنګیزخان لښکرې راغلې دغه علقمی شویه وزیر دغه سره لاس یو کړ پټ چونکېوار یې اخیست شویګان مظلوم واقع سوي ول د دویدار د وجې نه کرخ کې کورونه سوځېدلي ول زړه کې حسد ور بل سو نو دې ته یې کار وکړ ځکه چې حسد سړي کې راسي کله کله نه ډېر کراته
حق په مقابل کې دغه سړی را پورته کیږي. ولې موږ د افغانستان هغه نور به یې وایم نه څه ده یو سړی الطبیب طویل اللحیا لوی عالم ده، خو د حسد په بنا باندې نن د اسلام په مقابل کې نه ده درېدلی. څومره لوی لوی علما ول هغه د اسلام په مقابل کې حسد ونه درول. نو القلیل جد شو هډاکو خان سره خطونه تبادله کړل. پټ هغه وخت کې چنګیز خان د خبرونه ورولېږل چې زه یې تا ملګری کېږم، د بغداد ټول خلافت د تا په لاس کې ژوندی در کوم، ته ترتیب را برابر کړه. پټ ورغی علامه ابن کثیر البدایه والنهایه کې لیکي، پټ ورغی دغه سره یې ناسته وکړه. خو د عباسي خلافت د امیر او د مشر په اجازه ورغی، هلته چې خبرې ورسره وکړي نو ټوله خبرې ورسره خلاصه کړه چې زه تاسې ته عباسي خلافت سنیان تسلیموم، ټول په واک کې در کوم، بغداد به بدون د جنګ نه سقوط کوي. وی زه سمد دی چې بېرته راغی عاصم بالله ته یې ویلي وي چنګیز خان خو تا سره جنګ نه کوي چې تا پاچاهي نه نیسي، تا چې کومه معاهده د سلجوقیانو سره کړې د دوه نور خلافتونه یې ورته یاد کړل هغوی سره دې کړې هم هغسې تا سره کې خپل به پاچا یې ویل صحیح ده. حتی وایي داسې هولاکو خان ویلې چنګیز خان داسې ویلې چې زه هولاکو خان چې هولاکو خان و که چنګیز خان وایي زه خپل لور د عباسي خلافت مشر د هغه زوی ته ورکوم تر دې پورې وایي راځي د وینه به یې داسې وي هم داسې بس ورته ویلې چې بله ورځ ته واده د هغوی ته خطونه ورولېږل چې تاسې مجلس تیار کړئ. د بغداد نه اوه سوه علما ګورئ عوام ګورئ طالبان مجاهدینو دغه سرونه چې یو څه علما دي که دا نه وي سر چې نه وي بیا نور خلک څوک نه شي راټولوی. ګورئ چې قومي مشران نه وي افراد هغه کارونه نه شي کولی. بیا هم ولیدل د قطر دفتر کې مو مشران ولیدل څومره نادر سیاست و نه مو که یو بې سیاسته سړی ورلوستلی خو دا څه شی دوی تر جوړ کړي ول. نو کله چې ترتیب برابر کړو اوه سوه علما امیران قمندانان دا مشران یې ټولو روان کړل د باچا په حضور هلته چې ورغلل په اوښانو سپارول لنډه به یې ویم چې ناوخته دا اوه سوه د عباسي خلافت د ټول خلافت د بغداد علما قومي مشران پر نفوسه خلک قمندانان د عباسي خلافت ټوله کورنۍ حلال کړل. دی چې حلال کړل افرادو کې قمنده وشکېدله، بغداد ته د هولاکو خان او د چنګیز خان لکرې راننوتلې. څومره کسان یې وزن؟ اتلس لکه کسان یې وزن. روایات مختلف دي، اتلس لکه کسان یې وزن. علما ویي دا مړي نه دي د پرسوي د دغو مړو د ګویلونو د وجې نه په شام کې طاعون راغی چې دا هوا خه اتلس لکه کسان مړه شول. دا بلوا چې راغله بیا داسې نه و چې شویګانې وزن یا سنیان وزن، ګډ دواړه یې وزن. د شویا او د سنیا فرق نه کو، د ښځې او د ماشوم یې فرق نه کو. ابن کثیر وایي په چاګانو کې خلک پټ شول کله چې اعلان خپور شو چې زه تیرا وزئ چې چاونه خلک را ووتل چې پټ ول لکه مړي داسې وي. په بغداد کې څوک نه ښکارېدل، ټول بغداد سقوط کړی و، تلس لکه خلک مړه ول. حد ډیر نفوس ده دغه علقمی نږدې وخت کې کال لا نه و پوره چې د غم نه مړ شي، ځکه دی ویلې کېدی شي هولاکو خان او چنګیز خان ما ته پاچاهي راکړي او شویګان مړه نه کړي، دومره یې شویګان وزلي وو چې دی د غم نه مړ شي. ګورئ علما خیر دی موږ نه وایو رفت القدیر د بحر العیق قرض کې اختلاف نه وي، خپله په بحر العیق کې سنتي معاكد بترك باني عقاب دك عقاب دريجة بحرائي بحثي قال جي كبير بالبحثي يوم جي كيوا خبر كي بل جي كبلا بل جي كبلا سامية يوم جي كيوا خبر كي بل جي كبلا دير جيل كي ده سيسلم مفتي سيباني ابن الهمام علام ابن الهمام ده بحرائي قد شامي منز كي سمر خبري اول اسان تراويش شل ركات سنتي كاتر ركات
علامه ابن الهمام رايه دلت تشهي له دشامي وده به رايق رايه تشهي فزرگون رسی مسائلی مملنو اختلاف پا دین کشتا خو اختلاف نا افتراق ما جوڑوئی کدان اختلاف خدای نکرنا چا امریکایان دل تراغ دل کبی ممتویر چتا شویای کسونی کبی ماتویر چتا حمادی مدرسی او کده دبل شیخ سید خطابی سر ده مدرسی ده حمازی سر ده مدرسی یا کده بدخشان ده مدرسی ده تخار ده مدرسی یا کده قندوز ده مدرسی ده فرق بیانه که منگی طول وزنو اختلاف ندوم رلوی مشکلات پیدا کیگی ده بغداد عباسی خلافت نسکور پا میلیونونو کتابونو مترنه نورک نشتره خیر ده علماو ده دی معنی نه ایچ اختلاف ستا شتنه تنبیری پاروائی چی دا یو مهم تکی دا باید علماء تر هر چانه دیتا دیر کارو کی چی دا اسلامی نظام بقا پا وحدتو پا اتحاد کی دا کنی عباسی خلافت با بیتر جولی که هلاکو خان و چنگیز خان را غی بیده طول سر را بانی تاویی بیدا فرق نکی چی تا چوکی و زا چوکیم باید مون پا شریک باندی دا اسلامی نظام دی پارا کارو کی خدمت او دا اختلاف نا افتراق جول نکو دا اختلاف افتراق جول نکو یو مثال بیوائیم لان منفرد منزلی پر ازان سنگا زتنامون ازان سنت تک نا پسی دا نرلزخ ملاو گوری با امداد الفتح که اغوی سنت تا مؤکد سنت تا چیو سرائی تنامون سوی ازان بول تکی نور فقها امام طحطاوي رحمه الله بيرت في امداد الفتح ما طحطاوي على المراقي الفلاح كيوي يبزل ده سنات ندى سفر واكي ده علماء اختلاف شو كان يس اختلاف عبد الحي لك نبي سيبا في عائتي ده شرون بلالي ترجيك يا مثلا يوم ولادة مشكات شريف درس فيه أنت مشكات يو حديث رازي فتح الإله علامة ابن الحجر حيتمي شرحة ليرك كشرحة أنت إنسي لك لداخل ني خبر كوام ويجم نا وقت سخو خير قندار تاول والراغل يملك خبر كني دي ماذا عادتنا نبير وخنا نيسا نو وي قرآن سواي كبا معناي كويجي أو كنا كويجي سواب شتا خو أذكار سكوي أذكار تشبيهات سواي كفا معناي كويهي سواب ساك معنا باني نكويهي سواب نشو نو عوام فتول غاق شو ابن الحجر لكل فتح الإله بوجه ما بين ويفا معنا كويهي دغل ابن الحجر خبره والله دمون دحنا فلوي محقق علام شهاب الدين آلوسي فتفسيره المالك انتعيد كريه خدا مسئلہ چی مولا وکر تسو ٹھائی میں پسر اپنا لکو پوری اوکی اسلام نوود علی قاری سے پا مرقات کے دقا خبر رد کرے وی سید قرآن دا نفس لفظ بانیب تعبد عبادت حاصل کی گی حال تک کس کپا معنائی پوئے گی کنا پوئے گی سواب علی قاری سے مرقات کے پر ملحجر رد کرے تنزا کم جی کے دا خبر دا پا کم جی کلا چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیویلی چی دا افکارو پا معنا پوئیگی کن پوئیگی کن پوئیگی سواب سا کن پوئیگی سواب نسا ارکر آجی پکا دوارا رائستا اگا مولا مثلا روح المانی کتلیو اے فتح الالہ کتلیو علی قاری نو تا معلومہ مسئلہ اکرلو دا خبر نو بیچارا گئی او تا پکاو ترواقی سلو دا شرید دی دا سی ٹیٹ کو آگا کپریاتی پسیوی لنو دا من علم تحقیق دا دوالا رائے بسڑے اوگوی چی ولی کتلی خدا علی قاری خبر مرقات کی خط کاری گی خوان کئی اگر چلی شافعیانو کتابونو کی دا شافعیانو رائے لیر تائید سوی ابن الحجر عسقلانی تائید کری نیر علماءو تائید کری دا نو خیر دا اختلاف نباید من افتراق دا امت جونکو امت تو دینکو من طول علماء يدين تخدمته وآخر الدعوانا أن الحمد لله رب العالمين فكما سهورا نسوي الله نم عز وجل نم بكنا وارد علماء نم كتيزا كما خبر كري ندغي معافي وارد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.